ախ փխա էկրանոց դե կուն կո հիրամանդ եմ թոր ռետրո ղավ ջորուս է պտի ռջելսը կի մուգրաղլո տերտիբի ադադ մոկար կը եւ յա համ պդի ադադո բանդի մոկար ու կըրսի մխ կի լեյ ու ադադ նա յա համ ռուս տլեյ ու ադադ նա կում ադադ ռազի սի պաղո բանդի մոկար կը լեյ տաս կո լեյ սի մխ կինի վիդեո ու գուրի դրցո դե ադադ ու պ մխ կինի ադադ ու ռուս տնի ադադ օմ դսի پا مینسکی کومتاتی رازی پا آغا باندی پویسی. روز تلا لوست نن تمرین و تکرار و تمرین و ستاسی تمی کورنه ایدان دادر کردی و منن لخو گزده که اونو که چخسی خپلی کورنه ایدان دی او فعالیتون پا دوام دار توگا سر ترسوی. نن غوارو خپل نوی لوست پایل کود دا چی موگ پینزه فصلون ختم کردو راغلیو شپگام فصل تا نن شپگام فصل وای. موختر شپغم فصل پوری درې رقمي عدد هم و پیژندلو نن غواړو په درې رقمي عدد باندې په جمع باندې کار وکړو سې درې رقمي عدد څنګه کولای شو جمع وکړو په لومړي سر کې دلته عنوان راکړ سوی د درې رقمي عددونو جمع او تفریق داسې موږ درې رقمي عدد څه ډول جمع کړو نن غواړو پرې بحث وکړو هغه اتف یا موخه سی موخ په دې کې لرو مو غواړو دغه څو سلګونه سی سره یو ځای کوو یا هم دغه درې طبقې عادت سی راځي دا سره جمع کوو او پی پویسو د تاسې په کتاب کې په یو ویایم صفه کې یو مثال در کړ سو د تاسې نه ل تخمین نه کار اخیستې د دای ویل دي سی دلته دی لاری زر کیلوګرام بار وړي یعنی دا لاری سی دا زر کیلوګرام بار وړي او دی خواته تاسې ته تخمینی عدد در کړی دي دا تخمینی عدد نو موږ باید زر پیدا کو زر یعنی څه رقم که اوس موږ دلته وګورو دلته 500 کیلوګرام او 500 کیلوګرام دي نو په ساده او اسانه ډول کولای سم ووایم کله چې دغه 500 او دغه بل 500 سره جمع کړم نو ماته 1000 کیلوګرام پوره کوي او دا 1000 کیلوګرام هغه زما تخمین ده او یا هم که وغواړم دلته راسمه بل د کار واخلم مثلا شپږ سوه دي په دې ډول مثلا 300 دي او سل دي نو اوس وګورئ ګرانو زده کوونکو دلته موږ د دوو جزونو په ځای درې جزه لرو آیا درې جزه موږ کولای سو جمع کړو بله ډېر ساده ډول داسې موږ غواړو نن په دې باندې کار وکړو مثلا وګورئ موږ بیا هم څه شی کوو همدا برخې برخې ترې جوړوو دغه برخه یویز دا برخه یې لسیز او دا برخه یې هم سلیز هر برخه ځان ته خپله سره جمع کوو صفر جمع صفر جمع صفر یعنی هیڅ شی جمع هیڅ شی نو چی پاتې کی چی شی لاسته راځي بیا هم صفر دویم خانه یا هم لسیز بیا هم هغه برخه لري صفر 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 بیا هم صفر دلته وګورئ شپږ سره درې جمع کوو شپږ په فکر کې نیسو شپږو نه وروسته حساب کوو تر څو درې پرس شپږ اووه اته نه دریسو نه نه سره یو واچوم لس پوره دلته لیکم نو زما د خوښي یا هماغه زما تعین سوي تخمین یې راته راکړ سي زر کیلو ګرام دا په دې ډول سره موږ کولای سو درې رقمي عدد هم سره جمع کړو راځو دلته مثالونه راکړل سوي دي هماغه مثالونه کاروو مثلا لومړی مثال دی وای درې سله جمع دوه سله مساوي په څو کېږي که موږ دغه خانه سی زه دلته رسموم هر یوې سل فکر کوم یعنی هر یوې سل کیلوګرامه یا سل قلمه یا سل هر څه سی دي تاسې په نظر راځي صحیح ده یو دوه درې درې دانې سلګونه یا درې دانه سله جمع دی یو سل او دوه سله جمع دي چه شي کمه د دوو نورو سلګونانو یې کم دوه جمع دوه سل نو دا ماته څو دانې راکوي دوه او درې او دوه څو کېږي پنځه آفرین مساوي په څه شي پنځه ماته یې څو راکړه پنځه سله یې راکړه اوس همدې ته درې سلګونه نو ته زه باید څه ورکړم درې صفر دوه صفره ورکړم درې سوه جمع دوه سله یعنی دوه او دوه صفره سي دوه سوه کېږي مساوي
صفر او صفر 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 او صفر سره جمع سی بیا هم صفر درې او دوه پنځه څومره کړ سو پنځه سوه سل جمع سل دوه سوه دوه سوه له سلو سره درې سوه درې سوه له سلو سره څلور سوه څلور سوه له سلو نورو سره څه کېږي پنځه سوه کېږي چې ماته همغه پنځه سوي لاسته راځي یعنی اول سلګونانو شمارو لیکوي بیا وروسته له هغه نه دا بل سلګونانو شمارو لیکوي او هر هغه څه چې راغی یوازې همغه دوه ټکي ورکوو سي سلګون راته پوره کړي په همدې شکل سره کولی شو نور مثالونه هم کار کړو او تاسې هم کولی سئ خپله د کتاب دوه یمه پاڼې ته ولاړ سئ دلته بل مثال ته ګورو دویم مثال یو دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ سلګونه جمع یو دوه جمع دوه سلګونه مساوي په څو کېږي شپږ فکر کې نیسو دوه نور ور اضافه کوو شپږ اووه اته څو سو دوه نور مو اضافه کړو اته سو نو دلته اته سلګونه لاسته راځي اوس همدا شپږ دانې سلسي څه شی دي مساوي په شپږ سوه دي شپږ سوه جمع دوه سوه سیده دلته صفرونه کله سی جمع سی هیڅ معنا نه لري بیرته هماغه صفرونه لاسته راځي او شپږ او دوه څو کېږي اته کېږي په دې شکل سره تاسې کولی سئ چې دا مثالونه حل کړئ په ډېرې اسانۍ سره دا مثالونه حل کولی سئ او کله سې مو دا مثالونه حل کړو ما ته به یې په لاندینی ایمیل ادرس راته راولیږئ تر څو زه وګورم آیا تاسو پر دې سوالونو باندې پوهېدلی یاستئ که نه او د دې لپاره سئ نوی درس ښه زده کړئ هرومرو به څلور دیرشم لوست لولی تر څو تشریح مو ښه زده سي او د نویو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب او لایک کړئ تر بیا ښه وخت او ښه چاره